کعبه است نه ځای وای چې د امارات د غړو ترمنځ د پیسو شتمنیو او د څوکیو په مسالې کې کوم اختلافات نشته واقعیت هم همدا دی کنه بسم الله الرحمن الرحیم جناب نیازی صاحب تاسو جناب ډاکټر صاحب معرج صاحب او تخنیکی همکارانو او محترم ولیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو نیازی صاحب تاسو بهتر معلومه ده چې د افغانستان شل کلن بهیر چې کله د ناټو او یا هم په نړیواله سطحه باندې دننه په افغانستان کې دننه کومه مبارزه په لاره اچول سوې وه دا په دوو لویو بودونو باندې او یا په دوو برخو باندې متمرکزه ده لومړی دا چې په اصل د دین کې اطاعت ډېر مهم ده او اطاعت د زعامت نه او له امیر نه دا په ټولو کرښو کې په ثبوت باندې رسېدلی ده او په دې اړه باندې په مختلفو برخو کې دننه په افغانستان کې مختلفې برنامې په لاره باندې واچول شولې مختلف فشارونه راوستل شول حتی مختلف پیشنهادونه په دې برخه کې وسول دومه مسله دا ده چې د استقامت مسله ده هغه استقامت چې د شلو کلو حوصله مندۍ سره سره چې پنځه کاله یې د پخواني امارت د وخته ورسره راحساب کړو دا پنځه ویشت کاله دا هغه سیاسي بصیرت ده چې د افغانستان د اسلامي امارت زعما یې له ځان سره لري د دغو زعماوو د ټولو تجربو غورچان هم دغه ده چې افغانستان کې لله الحمد په ټوله جغرافیه باندې متمرکز نظام حاکم ده دا چې په یو نوه باندې د دې اختلافاتو یا د نظر د اختلافاتو مسله یادول کیږي تاسو په خبرو کې حتما تبصره کې یادونه ترې وکړله اورېدلی به مو وي دا هغه شایعات دي چې په افغانستان کې دننه د امارت د وګړو تر مابینه د هغوی ته د درز د پیدا کولو یا یو نوه د تبلیغاتي جګړې رنګ ورکولی شو چې په دې برخه کې دننه د افغانستان د اوسني زعماو او یا د افغانستان د اسلامي امارت د چارواکو په وړاندې باندې غږول کیږي له نیکه مرغه په افغانستان کې دننه تاسو ته به حتما لیدلی وي په دې دریو کلونو کې یو والي د یو ولسوال په صفات باندې کیدلی شي او یا هم یو معاون دی والی هم چیرته دی وادی رئیس او چوپه خو هیڅ خبر هم نه کوي همدا د اطاعت اصل ده او اطاعت په اسلام کې او خصوصا د امارت په هغه کې ډېره پخوانۍ مخینه لري او دې ته په کتو باندې دننه که ټولې خواوې راواخلو راز د موافقت په همدغه دوو مواردو کې ده هم استقامت او هم د هغه برخه ده د اطاعت برخه ده په افغانستان کې مختلف پړاوونه دي مختلف سناریوګانې شته مختلف فشارونه موجود دي په افغانستان کې د مختلفو برخو کرغېړنې تخمونه ده هم د تبعیض د راوستلو تر مابینه هم په افغانستان کې د خلکو د ویش که لسانی برخه وه که مذهبي برخه وه که حتی د حکومتدارۍ په چوکاټ کې دننه وه په تېرو شلو کلونو کې په افغانستان کې مختلفې برخې همدغه وې چې د قدرت جزیرې رامنځته سوې وې بالاخره زورواکي راغلې وه بالاخره نه اطاعت موجود و یو متمرکز نظام نه و چا فدرالي سیستم غوښته چا خپل جغرافیه خپل ځان ته منصوب کړې وه چا په مختلفو برخو کې دننه په هر رنګه فساد کې ځان ملوث باله په همدغه لحاظ باندې په افغانستان کې همدغه مبارزه په همدغه ټکو په وړاندې باندې د یو مبارزې اصلي محور ګرځېدلی ده او هغه اصلي محور په همدې معنا باندې چې هر هغه څه چې پخوا د افغانستان وګړي سره ویشلی وه هغه یې په یو محور باندې راټول کړل لکه په هغه کې لسانی تبعیض راواخلو په افغانستان کې په تمام معنا باندې لسانی تبعیض له منځه تللی جغرافیوي ویش له منځه تللی د قدرت جزیرې له منځه تللی فساد له منځه تللی زورواکي له منځه تللې ده هغه چا چې خپل ځان ته یې قلدوغي کوله یا خپله بدماشي کوله یا یې په یو نوه باندې د افغانستان د وګړو ګریوانونه شکولي وه د خپلو منافعو لپاره یا د خپل برم او د عزت په خاطر باندې هغه اوس په افغانستان کې نشته له هغو سره کوټلې مبارزه ترسره سوې ده نو نتیجه هم دغه ده چې په افغانستان کې یو متمرکز نظام او یو پارچه حکومت او د یوه امیر له اطاعت لاندې او له یوې لیوا لاندې دننه حکومتداري روانه ده ډېره زیاته مننه وتاکړه صاحب خیر اوسې بیا هم درته راګرځمه سم کړی صاحب فکر کوئ چې د امارت حکومت د اطاعت په برخه کې یو د بېلګې حکومت دی چې اطاعت پکې شته او څه خبره چې مشرتابه کوي لاندې غړي هم ټول مني او دا په افغانستان کې یو استثنایي ډول اطاعت وي همداسې ده که نه مننه د لوی بخونکو مهربان الله په نامه تاسو ته اوتاک صاحب ته او تخنیکي همکارانو لیدونکو کتونکو ته سلامونه وایم هر چیرته چې ژوند وي هغه کې به خامخا اختلافات وي د یوه مور او د یوه پلار نه اولادونه شوي وي خو بیا هم د دوی په منځ کې هغه فکري او سلیکوي او حتی د لباس کې حتی په خواړو کې هم توپیر وي د هر یوه ورور د بل ورور سره تفاوت وي دا د اعلی طرفه یوه ورکړه ده انسانانو ته چې ټولې په متفاوت ډول سره پیدا کړي دي دا چې اسلامي امارت کې د اول امارت موږ لیدلی دی چې په هغه کې قاطعیت ډېر سخت و هیڅکله نه په زړه کیږي چې د امیر المؤمنین
ملا محمد عمر په وخت کې دي څوک دی فرمان سره غړاونه وکي صحیح اما په دې هغه کې امارات کې یو تفیر دا دی چې د فرامینو د تطبیق لپاره یو اداره ټاکلې ده چې هغه به څار پی وکي او اختلافات خو بدوی ځکه به اختلافات خو ژوند نه کیږي فرض مثال یو تعداد زموږ چارواکي دي هغه وایي چې د خزو تعلیم حق ته فرض دی یو تعداد وایي چې نه دی وی دا په خپل دغه معنی لري چې دوی په خپل منځ کې نظریاتي توپیر لري لکن مثلا کله د قیادت ترغله قیادت بیا واحد دی اوس پرځن په ډیرای وختونو کې چې دی باندې تفسیر کیږي علاوه د رسانه یو نه یا دی بلش نه په کور او اجرا پارځ کې کیږي فرض کا دی افغانستان د اداري واحد پرځن کندهار او کابل کابل اوس دویمه درجه کې دی او کندهار په لومړۍ درجه کې دی ځکه چې مشر په کندهار کې دی دا هغه څه دي چې یعنی سیاسي مشرتابه سیاسي پایتخت کندهار دی اداري پایتخت کابل دی هو دا هغه څه خو اصولا هم دا دی صدر اعظم دلته دی او مشر ممالته دی نو بغیر د غنه په دومره لوړه کچه نه دی دا لکه څنګه چې په بهر کې ورته ویلې کیږي اوس په دې وروستیو کې د نیویارک ټایمز یوه مقاله خبره کړې ده هغه کې بیا د خلیفہ صاحب عکسونه خبره کړې دي هغه په ژوند باندې تفسیری کړې دي زنو کړایو داسې په تبلیغ کړ چې داغه کې د دوی ترمنځ ډېر ژور اختلافات دي او زه فکر کوم چې د ځوان کول او د زاړه ترمنځ توپیر شته اوس ته چې د موږ په عمر نه یې ته ځان ته فکر لرې او زه او تاسو بیا بل رقم ته فکر لرو نو په مشرتابه کې هم دغه څه شته ځوانان هم پکې شته څنګه یې پوښتنه دغه کلک اطاعت چې په امارات کې شته دا د ډار له وجې نه ده کنه هغه پوره ژمنتیا چې د امارات اصل ته غړي لري د مجاهدین لري د همغه وجې نه دا اطاعت کوي کنه ډارېږي چې اوس محکمې نظامي محکمې ته ونه چی نو د دواړو پکې امکانات شته ځکه چې انسانان الله پاک ځنه یغي پیدا کړی دي ځنه اطاعت والا پیدا کړی دي خود دی بعضو د فاره به یو وسیله وسیتم کا په کاراوي اوس لکه نظامی محکمه چې جوړه شوې ده خود دغه د فاره جوړه شوې ده چې هغه عسکري خلک تشدد ونه کی ځکه دوی سره خو قهریا کوه ور سره ده بله دغه د فاره دوی جوړه کړي پرځند سم شکایتو امر بالمعروف وزارت جوړ کړی دغه دغه دپاره چې دی ولس غوړی دلی شي چې په کوم ارسه کې دوی دی حکومت د کړند ناراضه دي همدغه استخبارات بیا هم هغه مهم ځای لري ځکه د اسلامي امارت په ترکیب کې د درې قواوی ډېرې مهمې دي لکه امر بالمعروف نظامی محکمه استخبارات او محکمه دا محکمه هم ډېره مهمه ده خو اوس مسله دا ده چې په بعضی وختونو کې چې اختلاف راځي دا اختلاف ما په فکر به دومره ژور نه وي لکه تیرو کې ځکه دلته د اسلامي ارزښت چې په پام کې ونیسي دا ټول سره یو ځای کوي نه پرېږدي چې د مشرتابه نه اطاعت ونه کړي دا خپله د دوی ډېر لوی قوت دی په خیر سلامت اوسئ کور دې ودان مارې صاحب تاسو فکر کوئ شیر محمد عباس سنیزی خو وایي چې د اسلامي مراد د غړو ترمنځ د پیسو د شتمنیو پر سر رقابت نشته اختلاف هم په دوی کې شتون نه لري فکر کوئ چې واقعیتونه همدا دي د اوسني افغانستان کنه منه نظم تاسو تخنیکي همکاران ته قدرمنو میلمنو ته او تاسو سره سمیدونکو اوریدونکو سلامونه احترامات وړاندې کوم ګورئ په سالمه اداره کې اختلاف یو شرط ده باید وي اختلاف نه وي پرمختګ نه راځي دلته د اختلاف توپیر موجود ده اختلاف د څه لپاره منطقي مشروع برحق اختلاف او کوکتایی دښمني یا مثلا یو بل ټکول بدنامي دلته بیا توپیر موجود ده انتقاد نیوکه اختلاف څه په اداره کې نه اصلاحات بلکل ما انسان راځي دا د پخوانی پادشاهانو د پخوانی رژیمانو کیسې مې چې کابینه به یې وه دې خواته به مشاورین به وه هغه به تیار څه کول د مورته څه بلکل ښه روان وي ماشاءالله هر کار انسان ده ډېر ښه ده اما هغه چې هغه په غفلت کښې روان و او که رښتیا په صداقت څوک چاته ووایي چې دا کړنه سالمه نه ده منطقي نه ده یا قانون نه ده یا د خلکو خواسته نه ده هغه فورم په دې کې تغییرات راوړي نور په دلته چې ګورو دغه ټایلور عالم د ادارې ټایلور ده ویلي وو په اداره کې تقسیم وظایف د
تنفيذ اختيار تثبيت مسؤوليات دا مديريت علمي و اداري اصل ده دا په دې کې ست طالبان په اوله دوره کې موجوده و سم ده تقسیم د وظایف کې تثبیت مسؤلیت هم کوي تنفیذ اختیار هم کوي مثلا یو والی واک لري په ولایت کې څومره څه وظیفه دنده ورکړ سوې دلته بیا وحدت امردهي چې بل اصل ده ځکه یو چار یو کارمن باندې دوه امر همزمان چې امر کوي هغه د چا ومني دلته تفکیک د قوا راځي وحدت امردهي ده په څنګ کې سلسلې مراتب څنګه چې وایه اتي الله اتي رسول الله منن کوم یوازنی برای او کامیابي او یووالی د طالبانو نسبت له ټولو پخوانیو نظامونه په استثنا د امیر عبدالرحمن خان چې هلته سلسلې مراتب دقیق کړه په پام کې نیول کړه هر حکمران د پاچا امر باندې فرمان اطاعت کوه دوی هم تقریبا ګوره یو وزیر رئیس کیږي رئیس بیرته ځي موین کیږي یا والی کیږي د چارواکي غږ په دې کې نه پورته کیږي پخوا وختو کې مثلا یو قمندان د امنیت قندار به لرې کاوه رئیس جمهور به بیرته چلنج کاوه والی د مزار مثلا تاینور په سراحت باندې وسې چاپلار مانس لرې کوله یا مثلا همدغسې نور کسان قمندانان به نسو لرې کېدله په زمن کې له بهر نه به هم ته یو تعدید کېده یونما یا مثلا یو بل ادارې حتی ایران یو رید په والی باندې نیوکه کړې وه چې زه پیسې در باندې بندوم که چېرته والی لرې کړې تر دې اندازې پورې یعنې واک د بل په لاس کې دا باید موږ په پام کې ونیسو چې دا یو واقعیت او ګډو ته باید وکتل شي نو د ستانهدي صاحب خبره دقیقه ده دقیق وایي چې کوم اختلاف په چوکۍ نسه چا ادا کړی چې زه قدرت اخلم تر اوسه پورې خو چا نه دي ویلي ټول امیر المؤمنین ته احترام کوي تر اوسه پورې چا نه دي ویلي چې زه له دې ولایت لرې کېږم پخوا والي وم نن ولې رئیس یم یا معین وم ولې رئیس یم هو دلته اختلافات ځینې په دې کې دي چې هغه مشروع دي لکه د څنګه څمکني صاحب ویلې مکتبونه یا ښوونځي نه پیل کېږي هېڅ توجیه نه لري دوی ته دلته اویا فیصده خپله طالبان دا نیوکه کوي چې باید دا ښوونځي باید پرانیستل شي یا کابینه موقته باید نه وي دایمي مسؤلیت باید ومني مسؤول اداره باید راسي په دې کې خو صحیح ده دا خو استاد دي چې باید راسي یا مثلا څنګه چې اوس مثلا ثانوي صاحب په خپله خبره کړې چې قوي ډیپلوماسي پکار ده نړیوالو سره باید وکړو اوس ګورئ ګډوډي نړیوال جوړوي له بهر نه ګډوډې خبر راځي یو ځل راځي له طالبانو سره ناستې کوي طالب غواړي امارات چارواکي غواړي د پلاوي په حیث باندې په غونډو کې کېدیې ګورئ د اخرو وختو کې چین مسکو ترکمنستان ازبکستان ایران امارات متحده قطر دوبی دې جوته ته امارات چارواکي لاړ له بلې خوا بیا وایي دوی په تور لیست کې د ترهګر دي له بلې خوا بیا وایي زه یې په رسمیت نه پېژنم له بلې خوا بیا سفیر رالېږي سفیر به یې رالېږي دا خو زه د نقیص دي تاسو یو پلاوی غواړئ څوک غواړئ ته خو دا ډېره زیاته مننه کور دې ودان مارسه ګیلې تر کوي مثلا شرایط ورته ګیر دا خو بیا دا خو معنا ده ته دې ته مشروع پېژنې په خیر و سلامت اوسې مارسه کور دی ودان مارو صاحب هم درته راګرځم ډېره زیاته مننه او تاکسب داسې نیوه کې شته چې ښه د اسلامي امارت یو جګپوړی چارواکي راپورته کېږي وایي چې عصري علوم مباح دي بل جګپوړی چارواکي راپورته کېږي چې نه دغه علوم په ټولو باندې فرض دي او باید ترلاسه شي دغه دوه نظر د اختلاف په یوه غونډه کې بیا په نورو برخو کې هم بیا د خلک هم ایران پاتې کېږي چې ښه اوس د امارات غړي هغه جګپوړي چارواکي خو دیني عالمان هم دي مشران هم دي دوی چې په خپلو کې یو ګډ نظر په یو مسلې کې نه لري نو د خلک ایران نه پاتې چې د مسله به څنګه کېږي ښه د خلکو د حیرانتیا مسله خو په خپل ځای باندې ده زه د معارج صاحب د خبرو په تکمیل باندې هغې په اداري بخش باندې بحث وکړه زه په هغه رواني او هغه اساسي شکل چې د انسانانو په وجود کې په څه رقم تعامل موجود ده په هغو باندې یو څه غواړم اشاره ورکړم د بشر تر مابین او د انسانانو تر مابین اختلاف یو اصل ده او دا اصل تقریبا د پنځو لویو مهمو برخو کې دننه متمرکز دی چې انسانان په دغه برخه کې چې د تا سوال هم پکې جواب کیږي لومړی دا ده چې د منافعو او د منابعو د محدودیتونو په اساس باندې دننه اختلافات د انسانانو تر مابینه یا د بشر یا د حکومتونو یا د ټولنو تر مابینه رامنځته کیږي چې الحمدلله نه د منافعو او نه د منابعو په واسطه باندې په افغانستان کې دننه اختلاف موجود ده دوه مسله د ایدیالوژیکي اختلافاتو مسله ده چې
د ځینو انسانانو تر مابینه دا یو اصل د ایدیالوژیکي اختلافات د انسانانو په وجود کې موجود وي. بله د قدرت او د حاکمیت په واسطه باندې اختلافات دي چې الحمدلله دا هم په افغانستان کې بیخي د قدرت او د حاکمیت په سر باندې په اوسني نظام کې کوم اختلاف نشته. یو د سوی تفاهم او د ناکافي ارتباطاتو په واسطه باندې اختلافات دي چې عین مسله ده لکه تاسو چې پیشنهاد سوال وکړ په دې مورد باندې همدغه ده. یو څوک په تمامه معنا باندې له ځینو مهمو فیصلو او د مهمو اهدافو نه ناکافي معلومات لري، نو ځینې څرګندونې بیا په هغه شکل باندې چې رهبري په غاړه باندې تصمیم نیولی شي په هغه مورد باندې دوی ناکافي معلومات لري او دا هغه سوی تفاهمات دي چې په دې مابین کې راپیدا کیږي. بل یو مهمه بله دا اختلافات دي چې خپله په رهبري د یو نظام کې هغه کوم څوک چې رهبري کوي هغه ناکارامه ده رهبري وي. الحمدلله د افغانستان اوسنی نظام او اوسنی مشرتابه هم په تمامه معنا باندې او کافي معلومات له دین نه لري، کافي معلومات لکه مخکې مو چې وویلې دي تاریخي لحاظ باندې له تجاربو نه لري او له مشکلاتو لري. په دې څنګ کې دوه نور داسې اختلافات هم انګیرل کیږي چې د بشري ټولنو په مابین کې موجود دي چې هغه تفاوت فرهنګي او د قومي تر مابین ده، لکه مخکې چې ما بحث ور باندې درلود په افغانستان کې دننه نه د فرهنګي تفاوتاتو او نه هم د قومي تفاوتات او تبعیضات او فوق طلبی په واسطه باندې کوم اختلافات موجود نه ده صحیح. او د ساختاری اقتصادي ساختارونو په اساس باندې د نن ځین اختلافات موجود دي چې په افغانستان کې تابند د موضوع موجود ده ستا په اقتصادي لحاظ باندې. خو په ټوله کې ویل شو چې په افغانستان کې د نن د کوم مشرانو چې کوم بحث کیږي او له هغه څه نه چې په حقیقت کې موجود دي د هغو سره د خپل نظر وړاندې کول دا د اختلاف په معنا باندې نه دي او دا یو ښه اصل ده، لکه څنګه چې دوستانو اشاره ورته وکړله د یو مشروع لارې د یو پرېکنده لارې د خلکو د طبیعت او د خلکو د غوښتنې په اساس باندې د نقد کول او هغه هم د اصلاح لپاره دا یو مهم اصل ده. د دې لپاره رسېدنه څوک دې په اختلاف باندې نه انګېږي او دا اختلاف نه ده او د دې لپاره چې بیا د دوی دغه کچه د رهبري له سطحې نه ټیټه ده په دغه اساس باندې ځینې سوی تفاهمات هم راځي. الحمدلله په افغانستان کې دننه د دغسې مواردو په وړاندې باندې جبهه نیول او د هغه لپاره خبره کول دا په دې معنا باندې نه ده چې یا د حاکمیت یا د قدرت یا د یو بل شي د ترلاسه کولو په خاطر باندې. کله ناکله دغه تحلیل ډېر راپورته کېږي په رسنیو کې په خلکو کې په ناستو پاستو کې چې ګواکې کابل یو نظر لري قندهار بل نظر لري او په دوه لوریو باندې روان دي. کله ناکله چې قندهار یوه پرېکړه کوي کابل تي رالیږي دلته ترې خفه یي دغه پرېکړې نه. مثلا همداسې ده که نه امارت خو په اطاعت کې نوم لري. ما مخکې وویل چې دلته څو وجوهات دي چې دوی سره یو ځای کړي دي. یو هغه دی چې دوی ټول په روحاني لحاظ باندې سره یو دي، فکر یو دی. دویم دا دی چې که په سیاسي لحاظ یې راواړوي دوی لکه یو سیاسي ګوند چې ګوري داسې بله اختلاف نشته پکې، اساسنامه او مرامنامه یې واده. نو دا خو په تېر امارت کې هم دغسې مسله وه، خلکو به شکایت کوه ګرچې که په ډګر به یې نه کوه پټ پټ خو به یې کوه، مخ به یې اړاوه چې چېرته خو به د حکومت خلک نه وي، که د حکومت خلک به نه وو نو بیا به دوی مجلس کوه. اوس هم په ښکاره شکایت کوی سي که نه؟ اوس هم خلک همسې پټ پټ شکایت کوي، ګیلې یو بل ته کوي. په ډګره اختلاف شکایت خو لږ ستونزمن دی خو په پټه یې کوي. دا د ټولنې یوه هغه ده غوښتنه ده، ځکه چې که د ټولنې ته د عامه خدمات په هغه شکل چې انسان ورته اړتیا لري ورته ودې نه کړل نو هغوی خفه کیږي. که چیرې د دوی نه دی د حکومت په رهبری کولو کې د پښتنه تنه ونه کړه بیا هم خفه کیږي او بیا داسې یو محسوسوي چې لکه موږ د دغه وطن نه یو، د دغه وطن په د سرنوشت په معلومولو کې موږ سره سلا مشوره نه کیږي. موږ تل دا ویلي دي چې حکومت دی باید حکومت داسې معنا لري لکه یو چنار ونه چې کسې چنار ډېره لویه ونه ده په ونو کې، نو د ورځې مرغان ټول تر نه ځي په خپلو دانو غلو پسې ځي خپل ځنونه مړوي. خو که کله مازدیګر ماښام منځ شو نو دا ټولې راځي د دغه چنار ته راځي، ځکه دا چنار د دوی دپاره یوه پناهګاه ده، یو اطمینان دی چې دا ونه لویه ده، قوي ده، دا باد نشي ماتولی، دا کوم ضرر نشي پېښولی او دوی پکې خوندي وي، د هر نوع حملې نه پکې خوندي وي. نو حکومتونه هم باید داسې وي لکه چنار ونه چې ګوري. داسې دی چې په ډېرو ځایو کې که موږ په نورو مسایلو نه بحث وکړو، فرضاً اقتصادي پرمختګ څنګه پرمختګ باید وشي، آیا متوازن وي او که غیر متوازن وي؟ باید دغه شي ته حکومت ډېر سخت متوجه وي.
چې هم سیاست کې هم په اقتصاد کې او هم په اجتماعي مسایلو کې دا ټول هر هغه څه دي چې ټول به دی وي ځانونه د حکومت په آینه کې وویني په مساوي ډول سره وویني د مناطقو که ولسوالي ده که کلی ده او که ولایت ده ټول به دی په دی وپیږي چې په یغه ولایت کې دا کار کېږي زما په ولایت کې هم دا کار باید وشي نو که چیرې دا کار ونه شو نو بیا ورو ورو دا خلک وقدان اخلي ناراضه کېږي چې کله ناراضه شول که وس یې ونه رسېدو نو که کله داسې یو د بل طرف نه کومه ستونزه راغله نو په هغه وخت کې دوی که ملاتړ ونه کړي نو بیا د هغو مخالفت هم نه کړي موږ په تیر کې ولیدل او هر وخت دپاره چې ټولنه قوي کېږي هغه به په چی قوي کېږي په د مشر نه تر کشره پورې په ټولنه کې دا مهمه نه ده چې په حکومت کې یې او که نه یې دا مهمه نه ده چې ته پار کې یې او که نه یې دا ټولو دنده مسؤلیت همدا ده چې دوی یو شان یو رقم ته فکر ټولې ټولنې ته وکړي بیا نو خلک نه خفه کېږي. معارف صاحب که راځئ داسې مشخصې وشمېرو ستاسو په اند فکر کوئ چې په عمارت کې آیا هغه اختلافي مسایل که چیرې شتون ولري دا به کوم وي په کومو مسایلو کې اختلافات شته که نه هیڅ ډول اختلافات نشته یوازې د نظر او د فکر اختلاف په ځینو مسایلو کې شته خو په ډګر او په عمل کې عمارت یو شان یو رقم حرکت کوي. ګوره موږ چې ګورو په عمومي کچه باندې کوم اختلاف نشته دا شاید اداري چارو کې اختلافات موجود وي په بعضو فرامینو کې باید دوی ملاحظه لري لکه د امر بالمعروف وروستی فرمانونه چې راغلل ملت یو څه ناراض ده دلته په کار دا ده چې د عمارت د امر بالمعروف چارواکي کینې څو وارې او کنفرانس جوړ کړي هغه هم ټول داسې میډیا ته د دوی سوالو ته جواب ورکړي هغه ستونزې مشکلات باید حل کړي اوس په دې کې او چارواکي نیولې ته کوي چې دا کار باید تاسې وکړي یا مثلا د نړیوالو بعضې مشروع شرایط دي بعضې ټول نه ټول هغوی خپل هم ډېر اهداف لري مقاصد لري دغه مشروع شرایطو ته باید غاړه کېښودل شي لکه مثلا مسلکي کسان پوه کسان نه شر و فساد و مفسدینو خوله پاک کسانو ته ملت به راولې کېنوې په ادارو کې تخصصي کسان د هغوی مشکل به مات شي د دوی مات شي دلته خو ځینې چارواکي په دې باندې علاقمند دي چې دا کار باید وشي په اداره کې اما په ټوله کې موږ وایو چې په نړۍ کې ټولو جایو کې ټولپوښتنه موجوده ده هلته موږ چې یو ادارې دلته په انګلستان کې ځو سبا ته موږ ته یو سروې یو هغه رالېږ ویبسایټ رالېږي تاسې وګورئ چې یا سنو کوم کار کوه کوم خرابه څه نیوکې لري څه ملاحظه لري د بهبود دپاره دا کار وشي اما یو خبره بله باید موږ پام دې ته ډېر وکړو یو صحیح ده چې د اتباعو د دولت په منځ کې یو پروتوکول موجود وي یو څه سر حقوق او وجایب دولت لري د اتباع په مقابل کې بیا بېرته اتباع د دوی مقابل کې لري ځکه دا مسؤلیتونه دي اوس مثلا مالیه ورکول مثلا دوی ته اطاعت کول بیعت کول دا د دوی رسالت ده دولت په مقابل کې دوی ته حق ورکول عدالت تعمینول امنیت یې ژوند یې تحصیل یې کار یې دا بیا د مسؤلیت ده مګر موږ بهرنیان ته باید فکر وکړو کله کله بیا دوی د خپلو ګډ دپاره ځینې خبرې کوي یو وخت یې ګورئ دا د جهاد په نوم باندې د جهاد په نوم باندې روس راغی افغانستان ته یو لنډ مثال ورم چې وخت ونه نیسم روس راغی کفر راغی وطن اشغال کړ څومره امریکا او پاکستان دوی تشویق کړه چل مجاهد ده وجاهدو فی سبیل الله هله جهاد ده څه ویکئ ویکئ ټول زمینه مساعده وه مګرم کله چې امریکا راغله دلته خدا هم کفر وکړ ده م اشغال کړی و چا سې جهاد کوي د تورست ویل چا دغه په وړاندې کېدل تورست ورته ویل اما روس خو بیا دلته تاجکی او ازبک کور ودان مارج صاحب ورزوی ولاندې دمې ته مارج صاحب یوې دمې ته به ورشو بیرته بل دمې راشو یوې دمې ته زو بیرته راشو بخنه غواړم بلې بیا قومي مسایل جوړ کړ اوس ګورې ما ایرانی سیم ما تاجکستانی سیم ما صدا ودا دو ته به فکر وکړم چې تر دا نه مارج صاحب یوې دمې ته زو بیا بیرته راځم تاسو ته فرصت درکو